السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې تاسو به ښه ټیک ټاک به یې. چونکې د نننۍ ورځې دپاره زموږ دا ټکی دی ABHOR ابهور. د دې ټکي معنا ده په پښتو کې یو شیز نه خوښول، مطلب د یو شیز نه نفرت کول. د دې دپاره زموږ سره سینونیم دي چې سینونیمز سیم اینډ مینینګ، هغه ټکي چې هغه مینینګ کې یو شانتي وي، یو معنا لري. هیټ مونږ عام روټین لایف کې دا وایو چې یاره I hate this thing. for example I hate fighting. دا مونږ وایو. بل زموږ سره د دې لپاره ورډ دی ډسلایک. نو دا ډسلایک هم یو معنا ده، مطلب نه خوښول. نیکسټ ورډ را سره دې لپاره دی ډیټیسټ. یو احتمال دلته کې په سنټنس کې استعمال کړی دی وی شوډ هیټ سین، وایي چې د ګناه نه مونږ نفرت کول پکار دي، چې یو غلط کاري چې هغه مونږ نه کوو. اوس دا خو دا ټکي چې کوم دا په معنا کې یو شانتي وو، د دې اپوزیټ ورډ زموږ سره دي انټونیمز اپوزیټ اینډ مینینګ، هغه ورډ چې هغه په معنا کې د دې بدل وي. نو د هیټ یا د ابهور ډایرکټ زموږ سره لو یو عام ټکی دی، مطلب یو شیز خوښول. بیا لایک که وګورو، لایک او ډسلایک ډېر زیات په روټین لایف کې خلک استعمالوي، نو د دې مطلب دی خوښول. بل دی زموږ سره اډور ورډ، د دې مطلب دا دی چې خوښول. وی شوډ اډور هیومینټي، موږ له پکار دي چې د انسانیت سره محبت وکړو. امید لرم تاسو پوه شئ. انشاءالله see you next time. thank you so much.